अस्सलामुअलैकुम। हम पश्तोवन खबरों सरा ज़ेम रुशना ज़मीर او زه شاه سلیم جان د ټول ناول وړاندې کوو د نن ورځې مهم خبرونه. पेखबर यौ ज़ल ब्या प विनु रंग द पेखबर के सखाने बाजार जुमात के द जुमे मुंज दौरान अफसोसनाक धमाका पेखा के द देश नज़ियात कसान पहक रसीदली धमाका के द गणशमेर खलको जो बल्कि दो इतलात हम मौसूल उड़ोशव कसानों के द इजाफे यरदा द लारिश तर्जुमान वैना वज़ीर आज़म इमरान खान द खैबर पख्तूनख्वा वज़ीर आला महमूद खान और वफाकी वज़ीर शेख रशीद लखवा द पेखबर धमाके पर सख्त टुको के गंदना वज़ीर आज़म इमरान खान द पेखे रिपोर्ट तलब करे द पेखबर धमाके साजिश नांदे द पाकिस्तान गैर मुस्तहकम कवलो कोशिशों की गैर मुल्की ताकतूना द पाकिस्तान अमन तबाह कवी द दाखिला वज़ीर शेख रशीद वैना. A couple of bowlers. That's an outside edge. He's got that away though. In there for a while, and that's going backward a point from short and wide. Put that away. That's the danger. द पाकिस्तान ऑस्ट्रेलिया तारीखी टेस्ट दनन न शोरो द पाकिस्तान लखवा द ऑस्ट्रेलिया खिलाफ टास गटल नपस द बैटिंग फैसला मेलमा टीम ऑस्ट्रेलिया सलीरिश कालपस पाकिस्तान तर आगले दे द कामी क्रिकेट टीम बाबर आजम वाई द गोर क्रिकेट लोबोलो कोशिश बको डेरा इस्माइल खान के द जीप रैली द नन आगाज دا ریلی بعد درې ورځو پورې جاری وي. ریلی کې د ملک بیلابیلو برخو نه ټیمونه برخه اخیستي د سکیورټي سخت انتظامات شوي دي. اپوزیشن هر ځل د ولس خلاف ودرېږي مونږ لا د بھارت او پاکستان سپورټس مخ په وړاندې بوتلل پکار دي بھارت سره د خلکو رابطه بحالول پکار دي د اطلاعات او نشریات او وفاقي وزیر فواد چودھری وینا وايي د پاکستان او بھارت کرکټ با بحالول شي. صدر مملکت ډاکټر عارف الوی د ترهګرۍ مخنیوي عدالت کې پیش صدر عارف الوی پارلیمنت حمله کې د استثناء ختمولو درخواست دایر کړي. صدر ډاکټر عارف الوی وايي دلته د مالدار او غریب لپاره د انصاف معیار یو شان نه دی. د پاکستان پیپلز پارټي چیئرمین بلاول بھٹو زرداری سرکاري وسایل استعمالولو سره جلسه کړې ده. د خارجه چارو وزیر شاه محمود قریشي الزام وايي خلک د زرداری لیگ نه سخت مایوسه شوي دي د سند خلکو دوی پیژندلي دي. د مسلم لیگ نون صدر شهباز شریف احتساب عدالت کې د رمضان شوګر ملز ریفرنس نه د بریت درخواست دایر کړي. د ولس اربونه روپۍ مې بچ کړي. د رمضان شوګر مل کې شیر هولډر او ډایریکټر نیم نیب تر اوسه پورې یو الزام هم نه دی ثابت کړي. د درخواست متن بلوچستان کې د حقیقي قیادت کمې ده حکمرانان مسلط کړي شوي دي. موجوده حکومت نه ولس سخت تنګ شوی دی. د جماعت اسلامي امیر سراج الحق وینا وايي حکمرانان د میډیا دباولو کوشش کې مصروف دي. پاکستان او ازبکستان په مختلفو شعبو کې د تعاون او همکارۍ زیاتولو لپاره په یو شمېر لوزنامو او یاداشتونو دستخط کړي. دا لوزنامې پاکستان ته د ازبکستان د صدر شوکت میرزایوف د دوه ورځنۍ سفر په وخت لاسلیک شوې. شوکت میرزایوف د وزیر اعظم عمران خان په بلنه پرون اسلام آباد ته را رسېدلی. د خیبر پختونخوا فوډ سیفټي اتھارټي د مضر صحت خوراکي شیانو د خرڅولو خلاف کارروایي د نوخار موټروي سروس ایریا آیس کریم یونټ نه 200 کیلو نه زیات مضر صحت آیس کریم برآمد. د ټلهنګو بازار کې د یوې بیکرۍ نه مضر صحت تیل هم برآمد شوی. ملک کې ګرانۍ کې ورځ تر بله اضافه کیږي. د خوراکي سیزونو په قیمتونو کې یو ځل بیا اضافه په نظر راغلی. د غړو 1 کیلو قیمت کې 10 روپۍ اضافه وشوه. د غړو 1 کیلو قیمت 410 روپو ته رسیدلی دی. ملک کې د کرونا وایرس کیسونو کې مسلسل کمې د کرونا وایرس نه نور 11 مریضانو خپل ژوند د لاسه ورکړي.
د مړو شوو کسانو مجموعي شمیره 10,248 ته رسیدلې. تیر 40 غنټو کې نور د وایرس 953 کیسونه ریپورټ. د متاثره کسانو مجموعي شمیره 15,12,000 نه سوا. ملک کې د کرونا وایرس مثبت کیسونو شرح 2.18% ریکارډ. د یوکرین ولس د ملک دفاع لپاره د روس خلاف هر قرباني ورکول ته تیار دی. د روسي فوج مخنیوي لپاره د ولس ریلی وباسي. د یوکریني حکومت وینا تیر ورځ روس د یوکرین په لوی ښار خرسن قبضه کړې ده. امریکې د روس په مالدار خلکو نوې پابندۍ لګولې. امریکا به د روس مالدار خلکو اساسي منجمد کوي. پابندو کې د روسي صدر ترجمان هم شامل دي. د وایټ هاوس وینا او د ملک زیاتره علاقو کې به نن موسم یخ او اوچ وي. راتلونکي 40 غنټو کې شمالي بلوچستان او خیبر پختونخوا ځینې علاقو کې د باران امکان. د موسمیاتو محکمې وینا وايي نن کم نه کم درجه حرارت لکه -1 ډیګري سنټیګریډ ریکارډ کړی شوی دی. دا مهم خبرونه. د دې خبرونو تفصیل د وړې شاندمې نه پاس. هم پښتون خبرونو کې یو ځل بیا هرکله وړاندې کوو د خبرونو تفصیل. د پیښور کې سخوانه جمعات کې د جمعې په منځ دوران افسوسناک دھماکه شوې ده. پیښه کې د 10 نه زیات کسان په حق رسیدلي دي. دھماکه کې د ګڼ شمېر خلکو ژوبل کېدو اطلاعات هم موصول شوي دي. د مړو شوو کسانو کې د اضافه یره ده. په دې اړه نور تفصیل اخلو د خپل همکار عثمان نه. جی عثمان، څه تفصیلات دي تاسو سره؟ جی بالکل. نن په پیښور کې ډېر افسوسناک او دردناک پیښه چې دی هغه مخې ته راغله. نن د جمعې په مانځه کې د پیښور په علاقه کوچا رسالدار کې د جمعې په مانځه په دوران کې دغه بمي چاودنه چې ده نو هغه وکړی شوه چې پکې په هغه ټایم په جومات کې د منځګزارو ګڼ شمېر تعداد چې دی هغه موجود و. په دغه پیښه کې تر اوسه پورې د ترجمان هسپتال الارچ مطابق تقریبا د 56 نه زیات کسان چې دي نو هغه شهیدان دي. ورسره د 4 پورې تنان چې دي نو هغه زخمی دي. د زخمیانو په حواله سره ویل کېږي چې په دغه زخمیانو کې د ډیرو حالات تشویشناک دي. نو د چې کوم د شهادتونو یا د مرګ خطر ده نو هغه تر اوسه پورې کلیر نه ده. ورسره دغه زیاتېدی هم شي. دا ټایم د پیښور په پوره هسپتالونو کې ایمرجنسي نافذ ده. په ټولو هسپتالونو کې د وزیر صحت لخوا د وزیر اعلی لخوا دغه احکامات جاری دي چې په هسپتالونو کې د ایمرجنسي وي. نو دا ټایم د پیښور پوره هسپتالونو کې ایمرجنسي چې دی هغه نافذ کړی شوې ده. عثمان، دا راته وایي چې د دې حملې چا ذمہواري قبوله کړې ده او که نه؟ جی بالکل. څنګه چې تاسو ویل د پیښې د حوالې سره تر اوسه پورې دغه ذمہداري چې ده نو چا هم نه ده قبوله کړې. البته د پولیس لخوا د جای وقوع نه مختلف شواهد چې دي نو هغه راغونډولی کېږي او د پولیس د وینا تر مخه ډېر زر به د دغه تنانو چې دی یا د دغه تنظیم پته ولګولی شي. ورسره د پولیس لخوا دغه هم احکامات دي چې په دغه بمي چاودنه کې د 15 نه والا د 6 کیلو پورې بارودي مواد چې دی هغه استعمال کړی شوي دي. ډیره مننه عثمان چې تاسو مونږ ته د دې پیښې په اړه تفصیلات راکړل. او اوس نور خبرونه. وزیر اعظم عمران خان د خیبر پختونخوا وزیر اعلی محمود خان او وفاقي وزیر شیخ رشید لخوا د پیښور دھماکې په سختو ټکو کې غندنه کړې ده. وزیر اعظم عمران خان د پیښې ریپورت طلب کړی دی او ژوبل کسانو ته د هر قسمه ممکن امداد ورکولو هدایت جاری کړی دی. د داخله وزیر شیخ رشید احمد وینا ده چې د پیښور دھماکې سازش لاندې د پاکستان غیر مستحکم کولو کوشش کیږي. د ویل چې غیر ملکی طاقتونه د پاکستان امن تباہ کوي ولې هغوی به کله هم خپل عزم کې کامیاب نشي.
د पंजाब हुकूमत तर्जुमान बैरिस्टर सैफ वیلي دي چې د پیښور د धमाکې په اړه تاحال چا ذمہواری نه د قبول کړي خو موږ ښه پوهیږو چې د داسې قسمه پیښو په شا د چا لاس دی په پیښور کې د میډیا سره د خبرو په وخت بیرسټر سیف ویل چې د ترهګرو پر ضد سخت کاروایی کول پکار ده دوی سره به هیڅ قسمه نرمي نه کیږي نن د صوبایي اسمبلی په غونډه کې به په دې اړه خبرې کولی شي د خیبر پختونخوا ترجمان ویلي دي چې پولیسو لخوا د پیښې پلټنې روانې دي او ملزمانو ته به سخت سزا ورکول کیږي मैं ये समझता हूँ कि LRH चूँकि आप जानते हैं कि खैबर पख्तूनख्वा के बड़े अस्पतालों में है यहाँ पर तो यकीनन इमरजेंसी नाफिज है वज़ीर सेहत साहब ने तमाम जितने भी डॉक्टर थे जो छुट्टियों पे थे उनकी छुट्टियाँ कैंसिल कर दी हैं उनको यहाँ रिपोर्ट करने के लिए कहा गया है डॉक्टर्स भी मौजूद हैं अद्वियात भी मौजूद हैं और सेहत के हवाले से जितनी भी मुतल्लिक़ा सहूलियात हैं वो सब की सब यहाँ मौजूद हैं और अल्लाह के फ़ज़ल से इंशाअल्लाह ज़ख्मियों का इलाज किया जाएगा भरपूर तरीके से किया जाएगा हमने ख़ुद फ़र्दन पूछा कि क्या आप लोग मुतमईन हैं हमें किसी ने डॉक्टरों के रवैये या अद्वियात की किल्लत या अस्पताल इंतज़ामिया के हवाले से कोई मनफी बात नहीं बताई अब तक की इतलात के मुताबिक खुदकुश हमला था लेकिन अभी पुलिस की हतमी रिपोर्ट का इंतज़ार करना चाहिए ताकि मुसद्दिक़ा बात हो सके पुलिस ने एरिया को कॉर्डन ऑफ किया हुआ है वहाँ पर तफ्तीशी टीमें मौजूद हैं वो इलाके की वो कर रही हैं तफ्तीश कर रही हैं د پاکستان او استرالیا تاریخي ټیسټ د نن نه شروع شوی دی د پاکستان لخوا د استرالیا خلاف ټاس ګټل نه پس د بیټینګ فیصله شوې ده د پاکستان او استرالیا خلاف بیټینګ جاری دی ملمه ټیم استرالیا سلیش کال پس پاکستان ته راغلی دی د قومي کرکټ ټیم کپتان بابر اعظم وایي د غوره کرکټ لوبولو کوشش وکړو Short and wide, put that away. That's the danger, of course, when you've got a part-timer involved. Had to leave the crease. Catch it. Down the ground, nicely played. After losing the toss, just starting to open up a little bit. That's a solid shot down the ground, and that's 4 runs. Track as well. Catch it! Oh. It's got that away. ډیرجات آف روډ چیلنج 2022 جیپ ریلی شروع شوه زموږ نماینده طارق زمان بیٹنی نن هلته موجود تفصيلات لپاره ګورو د طارق زمان دا رپورت بالکل دا ټیم زه ډیر اسماعیل خان یارک مقام باندې موجود یم زه به تاسو ته وایم چې دلته په ډیر اسماعیل خان چې هم د درې ورځې کوم جیپ ریل ریس هغه هم آغاز نن شوی دی دلته که زه تاسو ته وایم دلته په ډیر اسماعیل خان کې هم چې کوم خاتون دي هغه هم کوم ټیمونه دي هغه هم یې حساب سره اخیستې ده نو بل خواته که زه وایم چې کومه د بلوچستان پخوانی وزیر اعلی دی جام کمال هم یې شرکت پکې کړی دی بل خواته که موږ ووایو د سیکور چې په حالاتو باندې موږ خبرې وکړو نو سیکور چې دلته سخت اقدامات شوي دي پاکستان او ازبکستان په مختلفو شعبو کې د تعاون او همکارۍ زیاتولو لپاره په یو شمېر لوزنامو او یاداشتونو دستخطونه کړي دي دا لوزنامه پاکستان ته د ازبکستان د صدر شوکت میرزیوف د 2 ورځې سفر په وخت لاسلیک شوی دی شوکت میرزیوف د وزیر اعظم عمران خان په بلنه پرون اسلام آباد ته راورسېدو دواړو اړخونو ترجیحي تجارت او د ریډیو او ټلویزیون په شعبو کې د تعاون لوزنامه دستخط کړي دي د امنیت په میدان کې د تعاون لپاره هم په یو ایکشن پلان دستخط وشو د ریلوی زیارتي سیلګرۍ ماحولیاتي او ښارونو ترمنځ د تعاون په حق له هم په څو یاداشتونو دستخطونه شوي دي د دې وړاندې صدر میرزیوف او هغه سره راغلي وفد د وزیر اعظم عمران خان سره ملاقات کړې دي د دې ملاقات نه پس په یو مشترکه بیان کې دواړه اړخونه په دې راضي شول چې د پاکستان او ازبکستان ترمنځ سټریټیجیک شراکتداري لا نوره وده ورکول پکار ده دواړه اړخونو په دې راضي شوي دي چې د خپلو کې د رابطې زیاتې کړې شي چې دوه طرفه تجارت او سرمایه‌کاري لا نور هم وده ورکړي شي شوکت میرزیوف د صدر عارف الوی سره هم ملاقات وکړو او د دوه اړخیز تعاون په مختلفو مسلو یې ورسره خبرې اترې کړي پرون چې د ازبکستان صدر او ورسره ملګری وفد د راولپنډي نور خان ایر بیس کې راکوشول نو وزیر اعظم عمران خان د غوي تود هرکلی وکړو د بهرنیو چارو وزیر شاه محمود قریشي ویلي دي چې د سند خلک د مسیحا په تلاش کې دي په بدین کې یو خبري غونډه ته د وینا په وخت د بهرنیو چارو وزیر شاه محمود قریشي ویل چې د بدین خلکو پیپلز پارټي پیژندلې ده او د سند نور خلک د هم د بدین د خلکو پیروي وکړي هغه زیاته کړه چې بلاول بھټو زرداری د حکومتي وسایل استعمالولو سره جلسه کړې ده په داسې حال کې چې خلک د زرداری څخه مایوس دي बिलावल का 27 फरवरी का बदीन का जलसा सरकारी वसाइल के बलबूते पर सरकारी बैसाखियों के सहारे पर सड़कों में लोगों के इज्तिमा उनकी मोहब्बत उनका ताल्लुक़ उनका जो है जो उनके चेहरों पर जो एक है ना एक उम्मीद
उनसे मायूसी। सिंध के लोग तलाश कर रहे हैं किसी मसीहा की। इनके कुछ तर्जुमान हैं पीपल्स पार्टी के, वो बयान दे रहे थे कि शाह महमूद आ रहे हैं सिंध में और देखें खाली कुर्सियों से मुखातिब हो रहे हैं। पीपल्स पार्टी के तर्जुमानों की खिदमत में और बिलावल की खिदमत में बदीन की फुटेज उनकी खिदमत में अरसाल कर रहा हूँ, मुलाहिजा कर लीजिए। د دفاع وزیر پرویز خټک رور او د خیبر پختونخوا اسمبلی غړي لیاقت خان خټک د جے یو آی فی مشر مولا فضل الرحمن سره ملاقات کړې ده. د جمعیت علماء اسلام فی ترمخه لیاقت خټک بار ډیر زر د خپل مرګرو سره جے یو آی کې د شاملېدو اعلان کوي. یاد دی وی چې د مسلم لیگ نون اختیار ولی د 13 کال فروری میاشت کې د خیبر پختونخوا د نوخار پی کې دریش پیتنا ضمنی انتخابات ګټلیو او د پی ټی آی مقامی قیادت په دې نشست په لیاقت خټک تور پورې کړو چې هغه د نون لیگ ملاتړ کړی دی. د باجوړ ضلع افسر عبدالصمد خان وای د تربیت اغستو وروستو اوس پولیس یو پیشورانه ځواک جوړ شوی دی. ډي پی او باجوړ کې یو خبري ناستې ته ویل په ټوله ضلع کې امن قایم شوی دی. هغه ویل چې باجوړ نه به دهشتګردي په مکمله توګه ختم شي. د باجوړ نه د مقامي صحافي رحمان ولی احساس دا رپورټ. باجوړ د ترهګرۍ نه پاکول او سیاحت طرف ته بول زمونږ اولنې میشن دی. فاټا په خیبر پختونخوا کې ورګړېدو سره سم خاصدار او لیویس ته د پولیس تربیت ورکړی شوی دی. اوس پولیس یو پروفیشنل فورس ګڼل شي. دا خبرې 13 ورځ ډي پی او باجوړ عبدالصمد خان په یو مهم خبري کانفرنس ته د وینا پر مهال کړې دي. هغه ویلي چې د آی جی پی خیبر پختونخوا د هدایتو مطابق په باجوړ کې 80% پولیسو ته ټریننګ ورکړل شوی دی، په کوم کې چې د بم شنډولو، پلټنې او انتظامی برخه کې روزنه شوې ده. هغه دا هم ویلي چې د شهیدانو د اولادونو لپاره 40 پوسټونه مختص شوي دي. د شهیدانو اولادونو ته به ځانګړي کارډونه ورکړل کیږي، کوم باندې به چې د شهیدانو بچو ته ځانګړي پاملرنه کیږي. هغه د یو پوښتنې په جواب کې دا هم ویل چې باجوړ کې د زنانو او ماشومانو پر ضد تشدد په اړه یو خصوصي یونټ قائم کړی دی، کوم ته چې آی پی یونټ ویل شي. په دې کې به د مقامی دستور مطابق دغه مسلې حل کیږي. دا هم ویلي چې په باجوړ کې د سیکشن 4 لاندې د ټولو پولیس سټیشنو درجه بندي شوې ده، په کوم کې چې به اوس اف آی آر په کمپیوټرایز توګه کیږي. او اوس مونږ ته د وارداتو سراغ معلومولو لپاره رپورټ هم راغلی دی، کوم چې به د پلټنې لپاره زمونږ مرسته کوي. ویل چې د باجوړ پولیسو ته به مونږ اسانتیا ورکړو، هغه به په ملي او نړیواله کچه په ورزشي فعالیتونو کې برخه واخلي. پی او صاحب زیاته کړو ویل چې اوس په ټول باجوړ کې د منشیاتو خرڅولو والا ګیره تنګ کړو او مونږ اوس د 100 گاړو سره شپږ 50 موبایلونه برآمد کړي دي چې به خپل مالکانو ته سپارل شي. کې ډي پی او باجوړ عبدالصمد خان د ټولو راغلو جرنالستانو ټولنه مننه وکړه او ویل چې ځوان خبريال زموږ له هیواد لپاره ځانګړی مقام لري. دا خبريالان د ډېری مودې راهیسې د پولیسو سره اوګه روان دي. رحمان ولی احساس، قبایل ضلع باجوړ. د مردان عبدالعلی خان پوهنتون شنکر کیمپس کې په لومړي ځل د یوت ټیک فیسټیول د یو ورځني تقریب تابع شوي چې پکې په ګڼ شمېر کې زده کوونکو په شمول صوبایي وزیر خوراک او ټیکنالوژي عاطف خان هم شرکت کړی. نور تفصیل ګورو د محمد یوسف په دې رپورټ کې. مردان کې د صوبایي حکومت له اړخه یو ورځنی یوت ټیک فیسټیول تابع شوی ده. چې پکې د سند پنجاب بشمول د خیبر پختونخوا په ګڼ شمیر د یونیورسيټي طالب علمانو شرکت کړو. یو ټیک فیسټیول ته د ټیکنالوژي وزیر عاطف خان وی چې د ترقۍ د پاره په ټیکنالوژي کې مهارت ډیر ضروری دی. په پاکستان کې آی ټی ایکسپورټ 15 اربو ته رسیدلی دی. پر روان 15 کالو کې به پاکستان د دنیا سلورم غټ د پری لانس مارکیټ جوړیږي. موږ وایو چې زموږ د صوبې د خلک چې د آی ټی په کوم حساب باندې تیزه سره مخ کې روان دي یا د ساينس ټیکنالوژي کوم تیزه سره مخ کې روان دي چې موږ خپل خلک ټرین کو. په تقریب کې موجود طالب علمانو زیاته کړه چې د وخت سره سره د سپیشلایزیشن اهمیت ډیر شوی دی. د دې وجې داسې پروګرامونه ډیر د وړ خبره ده. مونږ چې کوم دی دلته خپل پروجیکټ ایگزیبیشن لراغلی یو موږ فور پروجیکټ دی او چې کوم دلته دا کوم ارینجمنت شوی دی صوبایي حکومت والا چې کوم کړی دی داسې چې کوم دی ارینجمنټس پکار دي چې حکومت وکړي چې خپل چې کوم نور سټوډنټس ته چې کوم دی انکریجمنت ملاوي شي.
په تقریب کې د وینا په وخت عاطف خان وې چې د سپیشل ټیکنالوژي زون سره به فیسبوک، امازون او ګوګل کمپنیانې د پاکستان دورې کوي. په دې وجه آی ټي ریسورس پیدا کولو لپاره 8 ارب روپے خرج کولی شي. عاطف خان دا هم وې چې سرکاري دفتر به ډیجیټلایز کولی شي. صوبایي وزیر زیاته کړه چې یو ټیک فیسټیوال کې د نوجوانانو د شرکت نه دا ثابت شو چې دوی آی ټي فیلډ ته تلل غواړي. دا کیمرامین لخر خان سره محمد یوسف هم پښتو ون نیوز مردان. د مردان تحصیل رستم فیصل آباد گورنمنٹ مسجد پرائمری سکول په 21 صدۍ کې هم د خپلې ودانۍ نه محروم دي او تقریبا 219 ماشومان د کلاو اسمان د لاندې د علم تنده ماتوي. نور تفصیل د رستم نه زموږ همکار عثمان باچا په دې ریپورت کې. ډیر کال مخکې د تحصیل رستم په فیصل آباد موته کې جوړ کړی شوی گورنمنٹ مسجد پرایمری سکول په 21مه پیړۍ کې هم د خپلې ودانۍ نه محروم دي او تقریبا 219 غریبانان ماشومان زده کوونکي د کرایې په یو ودانۍ کې د کولو اسمان د لاندې د علم تنده ماتوي. سکول کې د ماشومانو لپاره د صفا اوبو، واشروم، د ټاټونو او د بنچونو هیڅ تنظیم نشته. د سکول بلډینګ د ګذران قابل نه دی او څه وخت هم د بدې پیښې ښکار کیدی شي. په سکول خپه مجبور ډیر زیاته او اوس هم ډیر شته. موږ وایو خیر چا پسې بلډ وچاته به وایو وزیر مینم پی یا د علاقې سم مشري ویور کنه پښتانه ډیر دي. نو خیر سره سوال مینت وکړو د سکول د زیاره کې ان شاء الله باران کې دا ماشومان سکول لکه ځای نشي راتلی او بل چې ګرمي ډیره نو وسم د ګرمي موسم راغی لکه په دین ور باندې دیناست او لکه څه دغه نشته سہولت نشته. بلډینګ پکار دی لکه دا ماشومان 200 تقریبا ماشومان دي او د دې لکه ځای نشته. ځایي ولس د صوبایي حکومت او په خاصه توګه د تعلیم صوبایي وزیر شاهرام خان ترکې او ایم پی ای توفیل انجم نه د سکول لپاره د بلډینګ جوړولو کلکه غوښتنه کړې ده. د کیمرا ټیم سره عثمان باچا هم پښتو ون نیوز رستم. پاړ چنار کې د انضمام نورستو په اول ځل وایلډ لایف لخوا د ځنګلي حیات تحفظ په اړه عوام کې شعور بیدارول لپاره واک شوی چې پکې ضلعي انتظامیې سره ګڼ شمېر مشرانو هم شرکت کړی. په دغه موقع اسسټنټ کمشنر عامر نواز او نورو مشرانو ویل چې خلک د نایاب ځناورو نسل ختمولو کوشش کوي. عوام ته پکار ده چې د ځنګلي حیات حفاظت لپاره د خپلې هلې ځلې جاري وساتي او حکومت به هم دې لپاره ګامونه پورته کوي او خلاف ورزي کولو پر ضد به سخته کاروایی کولی شي. قبایلي مشرانو حکومت نه غوښتنه وکړه چې د ځناورو لپاره زهريله دوايانې خرڅونکو پر ضد هم سخت ګامونه پورته کړي شي. د خیبر پښتونخوا فوډ سیفټي اتھارټي د مضر صحت خوراکي شیانو د خرڅولو خلاف کاروایی کړې ده. تفصیلات مطابق د نوخار موټروي سرویس ایریا آیس کریم یونټ نه 200 کیلو نه زیات مضر صحت آیس کریم برآمد شوي. فوډ سیفټي اتھارټي یونټ سیل کړو او د قیامت عام څخه برآمد شوي د پلاستیک خیرن لوښي کودي او د اوبو کولرونه مګونه ضبط کړي. په یو بلې کاروایی کې فوډ سیفټي اتھارټي د ټل هنګو بازار کې د یو بکرۍ نه 100 لیټره مضر صحت تیل برآمد کړل او بکرۍ یې بند کړې ده. ملک کې ګرانۍ کې زیاتوالی به دستور جاری دی. د خوراکي شیانو بیې یو ځل بیا زیاتې شوي دي. تفصیلات مطابق د غوړو په بیه کې 10 روپے فی کیلو نور هم اضافه شوې ده. سوداګر وايي د غوړو بیه له 400 څخه 410 روپو ته ورسېده. ډیلران وايي د خو کمپنیانو غوړو بیه فی کیلوګرام 480 روپو ته رسېدلې ده. ملک کې د کرونا وایرس کیسونو کې مسلسل کمی روان دی. د ان سی او سی مطابق د کرونا وایرس نه نور 11 مریضانو خپل ژوند د لاسه ورکړی دی. د مړو شوو کسانو مجموعي شمیره 10248 ته رسیدلې ده. تیر شوه روز کې نور د وایرس 953 کیسونه رپورټ شوي دي. د متاثره کسانو مجموعي شمیره 15 لکه او 12 نه سیوا شوه. ملک کې د کرونا وایرس مثبتو کیسونو شرح 2.8% ریکارډ شوي. د پاکستان او سعودي عرب د فوجانو مشترکه تربیتي مشقونه د پاکستان په یو فوجي مرکز کې پای ته ورسېدل. دا مشقونه د سعودي عرب او پاکستان د دواړه خیزه فوجي مشقونو برخه وه چې فوکس یې د دهشتګردۍ خلاف د فوجیانو صلاحیت قوي کول دي. مشقونو د فوج یو بیان کې ویلي شوي د 2 هفتو السمسام په نامه تربیتي مشقونو کې د ترهګرۍ مخه نیول، تلاشي، گشت او د سړک لارې بمونه ناکاره کولو تربیت شامل وو. مشقونه دواړه غاړو ته موقع پیدا کوي چې د یو بل تجربو څخه ګټه پورته کړي. اختتامي دستور کې د منګلا کور کمانډر لیفټننټ جنرال شاهین مظهر محمود او د سعودي عرب د ځمکني فوج مشر میجر جنرال عبدالله عید او طیبي دستور کې ګډون وکړو. پاکستان کې د سعودي عرب سفیر نواف سعید الملکی هم موجود و.
د یوکرین د صدر دفتر وايي روس سره خبرو کې په ځینې سیمو په عارضي جنگ بندي اتفاق کړي چې د عام خلکو وتلو لپاره لار پیدا شي. رپورټونه وایي د روس صدر هم تصدیق کړی چې خلکو ته د وتلو لپاره محفوظه لار ورکړی شي. په یوکرین د روس حمله 9مې ورځ ته داخله شوې او یوکریني مشرانو په روسي فوجانو د عامو خلکو په سیمو او ودانو د بمبارۍ الزام لګولې. روس وایي د یوکرین قوم پرست عام خلک د انساني ډال په توګه استعمالوي او عام خلک خپلو سیمو څخه وتونه منع کوي. روس بیا وایي یوازې فوجي اهداف په نښه کوي او په عامو ځایونو یې حملې نه دي کړي. نړیواله میډیا وایي چې دا ثبوتونه ترلاسه کړي چې ښایي د روس په بمبارۍ په نتیجه کې د یوکرین مرکز کیف او ځینې نورو لویو ښارونو کې عام خلک وژل شوي او عمارتونو ته سخت زیان رسېدلی دی. د مذاکراتو وړاندې د روس خارجه وزیر سرګی لاروف ویلي په ملک کې به د یوکرین فوجي تاسیسات تباه کړي چې د ده په نظر روس ته خطره ده. خبرونو کې وخت شوی د وړې شاندمې بیا راځو نور خبرونو سره. د مینه پاس هم پښتون خبرونو کې اوس وړاندې کوو د موسم حال. د ملک زیاتره علاقو کې به نن موسم یخ او وچ وي. راتلونکي 40 غنټو کې شمالي بلوچستان او خیبر پختونخوا ځینې علاقو کې د باران امکان دی. د موسمیاتو محکمې وینا ده چې نن کم نه کم درجه حرارت لږ کې -4 ډیګري سنټیګریډ ریکارډ شوی دی. یاد دی وی چې 13 ورځ وفاقي سرخار اسلام آباد کې بارانونه وریدلی. باران وریدو سره موسم خوشگوار شوی. د موسم حال سره هم پښتون خبرونه پای ته رسي. د نورو تازه خبرونو لپاره زموږ د سوشل میډیا پاڼې کتل مه هېروئ. د لوی الله په امان.